سلامونه د وینه وینا صاحب سره خبر شوم سرک مل بیا څه کوم شروع کړی دی ګورو چې سپخه سر دا یو څه شروع کړی دی او څومره سات پخري لګ ډیټیلز راکې دا مونږ دمپوخ جوړو اب ان شاء الله دې 40 منټه سره 40 منټه دغه سر تاسو څه دغه کړی دی دا مونږ دا کټوټه اول غوړه کړی دا او بیا پکې روغ روغ لوګان روغ روغ ټماټر روغ روغ پیاز او غټ غټ پیسونه د چیکن او نو پاسه او بیا تیل اچول دي بیا په یو نیم ګیلاس اوبا اچول دي او بیا په مالګه دوه اچول دي او ان شاء الله دا به ډېر خوند وکړي دا به توینا په هلکی آنچ ډېر نری تپ باندې دا موږ پخو یو ګنټه پوره شوله د خیره جی سر اوس به دا مونږ کولاو او ان شاء الله چې تیار وي راته دې څخه کای جدا به کولا کولاول غواړي ګیس به مونږ بند کو بسم الله الرحمن الرحیم واه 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 دینه مو چیکینګ لمونګه لګرا والو چې دا نه سره ټیسټ کی شوې دې وکړم دې شوې واه ها ها اوه هي تود دې واه لبره